اوامر څخه ترپیچي ونکړي. تاکید کیږي چې محترم ورور انجینیر احمد شاه مسعود بې له ځنډه په خپل کار پیل وکړي. د افغانستان د اسلامي رئیس دولت حضرت صبغت الله جدیدي. حاجی شیر عالم او د محترم ورور د اسلامي حکومت دفاع وزیر قمندان احمد شاه مسعود وسلوال ګروپونه اطاعت وکړي. د کابل په ستراتیژیکي مراکز او ځایونو کې امنیت تأمین او له عواملو څخه سرپیچي ونه کړي. تأکید کیږي چې محترم ورور انجینیر احمد شاه مسعود د جهادي رهبری شورا لمړی نمبر ابلاغیه نن د ساو د میاشتې په پنځمه نیټه رهبری جهادي شورا په فوق العاده دا غونډه فیصله یې وکړې چې د کابل ښار د امنیت تأمین او د ښاریانو د مال ناموس او پد ساتلو په منظور ټول مجاهدینو او وسلوال پوځ ته هدایت ورکول کیږي چې د کابل ښار امنیت او د ادارې د کمیسیون اوامر چې مرکب دي له محترم ورور دکتور نجیب الله مجددي، محترم جنرال رحیم وردک، محترم قمندان عبدالحق، محترم قمندان مولوی صدیق الله، محترم قمندان حاجی شیر علم او د محترم ورور د اسلامي حکومت د دفاع وزیر قمندان احمد شاه مسعود وسلوال ګروپونه اطاعت وکړي. د کابل د ستراتیژیکي مراکزو او د ځایونو کې امنیت تأمین او له عوامر څخه سرپیچي ونه کړي. تأکید کیږي چې محترم ورور انجینیر احمد شاه مسعود بې له ځنډه په خپل کار پیل وکړي. د افغانستان د اسلامي دولت رئیس حضرت صبغت الله مجددي. بسم الله. متن دری ابلاغیه شورای رهبری جهادی را خدمت شما هموطنان عزیز تقدیم می نماید. بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسول کریم. ابلاغیه شماره یک شورای رهبری جهادی امروز معرف 5 ثور شورای رهبری جهادی این باشه رسول کریم. ابلاغیه شماره یک شورای رهبری جهادی امروز معرف 5 ثور شورای رهبری جهادی تشکیل جلسه فوق‌العاده دارد، فیصله به عمل آورده تا غرض تأمین امنیت در شهر کابل و حفظ جان، مال و ناموس ساکنان آن به همه مجاهدین و قوای مسلح دستور داده می شود که از اوامر اداره کمیسیون امنیت شهر کابل که مرکب از محترم دکتر نجیب الله مجددی، محترم جنرال عبدالرحیم وردک، محترم قمندان عبدالحق، محترم قمندان مولوی صدیق الله، محترم قمندان حاجی شیر عالم و گروه های مسلح قمندان احمد شاه مسعود وزیر دفاع حکومت اسلامی اطاعت نموده، امنیت را در شهر و مراکز استراتژیک شهر کابل تأمین و از اوامر آن سرکشی ننمایید. تأکید می شود که برادر انجینیر احمد شاه مسعود فوراً به کار خیش آغاز کند. و السلام. حضرت صبغت الله مجددی
رئیس دولت اسلامی افغانستان. Tocamos, ¿eh? Un coro. ¿Qué? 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 ¿